او یو خبره به دا منی او خبره کې خو ډیر خوند دی، او د شودو په کول به نه کوي، که د شودو په کول هر چا وکړي په معنی به دونه غټ غڼو لاړ شي چې بالا نو نه جوړېږي. نو زه تی ته دا خواست کوم، بیا هم پر دې باندې زه تی ته نور ګایېږم چې تر څو پورې زموږ په علاقه کې په خبره کې خوند نه راغلی او د خبرې خوند نه راوتلی، زه دا ویډیو در مرګ در ساته په دې ښار کې، په دې علاقه کې، په دې ښه ځواني کې موږ دا نه پرېږدو. دا ویډیو موږ هر سړي ته تر کور کوره پرې ورسوو، که زموږ ورونه په جاپان کې ناست دي، که زموږ ورونه په دوبۍ کې ناست دي، اته اته میاشت، لس لس میاشت، دا دې خپلو ماینو له ځان راورسوي. دا ګټه هر وخت میلاویږي، خو دغه خپلو ماینو له دې ځان راورسوي، دغه حقوق دې ورپر ځای کوي. په درې درې میاشتې دا خلک په جاپان کې ناست دي، په دوبۍ کې ناست دي، دا دې په میاشته میاشته کې دې خپلو کورو ته ځان راورسوي، دا خپل بچیان پر سر دې لاس ورتېږي. دا دی دی لکه ته شي د کونډې د یتیم پر سر ستا لاس ورتېر کړي. نو زه تی ته دا خبره کوم، په خبره کې به ورځ په ورځ زموږ وستۍ خوندونه راځي، او زموږ په چمن کې تی پر مال روډ وګرځي خالي دوړي دي، تی زموږ په شارو کې وګرځي خالي کډي دي. په دا کډي په دا مردار اوبو کې چې هر سړی وخشمېږي کالي یې ناودسي، چاله شکنځل کوي، زموږ اصغرخان لی کوي، زموږ مولوي صاحب لی کوي، او زموږ کیپټن صاحب لی کوي. دا خلک ګرده شکنځل کوي، وایي ستا ماینه په حکومت وغیر، ستا ماینه په چش. نو موږ پر تی باندې دا شکنځل نه دي پیرزو، موږ بیا بار بار او په دې خبره کې به تی ډیر خوند پیدا کوي، او د دې خبرې سبه تی ډیر خوند اخی. او د دې ښار ته په دا کوټه کې وګوره، بجلی نه ځي، دوه دوه ګانټې ځي، ګیسونه یې فعال وي، اوبه یې فعال وي. زموږ په چمن کې لکه خپله مور چې په خپله غوولې، خبره نه اوبه رایله کوي، نه ورور یو بل دی چم کوي. نو زه دې خلکو ته دا خواست کوم چې زما ورونه اصلاح سي، اصلاح سي، لکه ماینې ته چې اوبه ورکوي، لکه زامن ته چې اوبه ورکوي. دا پر تی څونه ګران دي، باید دا ښار عوام هم دی وبولي، لکه خور، لکه مور، لکه وریندار، لکه یو بل شی. باید د دې طریقه موږ تی ور برابره کړو، نو باید موږ تی خوند کې پیدا کړو، او موږ په دې ښار کې لچګۍ نه وکړو، موږ د دې ښار د ځان نه وبول، او دې ښار له بېعزتي نه راوړو، او د خپل ښار رنګ ور بد نه کړو. نن سبا زموږ وستۍ خلک کشران مشران، دا د خپل کشران ایله کړي دي د دې ښار رنګ ور بد کړي، او د دې نوم، د دې چمن، د دې کوټې، د دې عبدالله خان، او د دې رنګ ور بد کړي. یو موږ دې کوټې والا ته وایي، چمن والا ته وایي، او کور والا، خور، لور، مور، و دې ته دی نارمل موبایل سړی په لاس ورکړي چې خپله تقاضا پپره کوي. دوی زموږ و خور لور ته دا غټ غټ موبایلونه ورکړي دي، د نور خلکو سره میلاویږي، او د نورو خلکو سره خبرې کوي. او دا څونه د اسلام بیخي دا دی دی لکه لیواتک چې دا خلک په موبایل کې ورسره. نو زه تی ته دا خواست کوم، بیا هم پر هغه سربیره موږ تی ته دا خواست کوو چې زه اجننک په خپله نمیږم، په خبره کې هم ډیر خوند دی، او خوند به موږ تی بار بار پیدا کوو. خوند کې راځي زموږ وستۍ په خبرو کې خوند دی، او انشاءالله چې چا حق نه ویل پر هغه باندې سچ پچ مینه طلاقه ده، او حق به خامخا وایي، حق به پټوي نه. که مې حق پټ کړو، یا په جلسه کې، یا د عباده، یا د بندې، یا درواغ، یا منافقتوب، یا په کورو کې منافقتوبونه، دغسې هر